بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امید لرم چې ټوبټیک ټاک یو هم ختیری دی او نیو ولاګ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. نو راځي چې دا نیو ولاګ شروع کړو. آج نو تاسو ته پته چې ما ډیلی ولاګ شروع کړل. نو نن ولاګ سٹارټو بلکې سٹارټ ته نو راځي مخ ته سکیو تاسو ته راځي. نو ما وی دغه سٹور ته بل شروع ته تاسو خېما دغه سٹور ما وی دلته بلاو شو زمون غش پاورز دغلته ما سپکن چلا شو ما سوتن راز دغلته ناس شو ما ټول واړی کنا هلکان را جوړا غون شي نو ټول غپ شپ لګو نو وصل ته زما او بیا غپ لګو راز آج نوز د مانځه ټیم دی مانځله روان یم جمعه ته ځو موسم هم مسخه شو نور راوخته نه وینې کی شو هغه دی نوز جمعه مانځله او د مانځله چې راشم بیا غپ لګو راځي منځو شو زوس واپس روان یم او شاته مشران را روان دي نو د مشران ما کوم خبر نه شو کوله ان شاء الله بیا وروسته کپ لګو راځي مجن ته وس واپس را لما زوست ما هم بانګونه شروع دي نو زما منزله نو دا غینه بعد بیا غپ لګو دغه مې بھائی بہن نماز کی معافی نہیں اس کو ہر حال میں پڑھوں ایک ایمان 24 گھنٹے فرض ہے نماز پانچ وقت فرض ہے پھر ان فرائض میں صرف نماز ایسی ہے جس میں کوئی عذر قبول نہیں سوائے بے ہوشی اور موت اس کے علاوہ ہر حال میں نماز کا پڑھنا اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمے کر نماز وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمام دنیا کے مسلمانوں پر فرض کی ہے اس میں کوئی گنجائش نہیں